وای ز زمنګ صد منافقو سره ژوند دی، وای ز همې جان دی همې لاسو کې تسبیح دی، وای ز زه حیران یم په کومه لاره لاړ شم، وای ز د دې خلکو دوه مخونه دي دوه خولې دي، وای ز زه اکثر په هغې جنګ کې پاتې راشم، وای ز چې دښمن نه مې خپلوان شاته ولاړ وي، وای ز زه چې کله هم اوزار باندې مخ واړم وای ز نو اکثر زما یاران شاته ولاړ وي، وای ز زموږ خلک زکاتونه هم وباسي، وای ز خدا خلک تصویرونه هم وباسي، وای ز زموږ خلک مخامخ باندې خواږه دي، وای ز خو یو بل نه پرتوګونه هم وباسي، وای ز دې وطن کې زموږ دومره حیثیت دی، وای ز چې زموږ شهادتیان هم نه مني، وای ز د دوی هر جهاد په موږ سرته رسي، وای ز خو زموږ شهیدان هم نه مني، وای ز دوی دروغ هم د رښتیاو په شان وایي، وای ز سړی یو دوه کې حیران شاته ولاړ وي، وای ز په دې خلکو سړی ځکه غلطیږي، وای ز چې دا خلک د ایمان شاته ولاړ وي، وای ز دوی نکونه کړل مخلو باندې ختم، وای ز دوی همیش پردي جنګونه ګرموي، وای ز د زړګي لمبې مې خې په غرغرو دي، وای ز یار خبر که لاسونه ګرموي، وای ز په غریب سړي زه ډېر زیات خپه کیږم، وای ز خو زما د کور دیوال هم راغورځیږي، وای ز دومره تنګ یم خودکشۍ ته مې زړه کیږي، وای ز خو بس ماته مې واړه مخ ته ودرېږي، وای ز محبت د ارمانونو جنازه ده، وای ز محبت دلته د خلکو یو روزګار دی، وای ز دې وطن کې د ټوپک ورزانی ده، وای ز او کپن پکې د ګټې کاروبار دی، وای ز زموږ خلک د جنګونو نه دی ستړی، وای ز خدا خلک ځان له زغرې هم کوي، وای ز زموږ خلک په سندرو باندې مړه دی، وای ز خو پنکار پسې خبرې هم کوي، وای ز چې پر یاده وي هغه خلک کاڼه دي، وای ز په دې خار باندې ړانده محافظان دي، وای ز چې رښتیا وایي هغه سړی کافر دی، وای ز بلا ډېر دلته د دین ټیکهداران دي، وای ز دلته هر سړی په بل پسې لګیا دی، وای ز دلته هر چا سره لاسو کې تسبیح دي، وای ز دلته هر سړي ته بل سړی غلط دی، وای ز انسان نشته دلته ټولې پرښتې دي، وای ز د نفرت ماڼۍ اسمان ته رسېدلي، وای ز زه یوازې محبت سره ولاړ یم، وای ز هر طرف ته د کاپر کاپر فتوی دي، وای ز زه واحد انسانیت سره ولاړ یم، وای ز که سړی چرته د حق په حق کې نه وي، وای ز نو تاریخ ته بیا چکله او محراب یو دي، وای ز منافق سړی د خر د بولو ځای دی، وای ز په قیامت بیا ګناه او ثواب یو دي، وای ز دا ته څه وایې چې بل دوزه هم شته دی، وای ز چې نو بله بس دا لا څنګه وي، وای ز مو د وشو جنازې اوچتوو، وای ز موږ نه هېره د خندا لا څنګه وي، وای ز دلته هر سړی غریب د پاره نر دی، وای ز زموږ خلک دلته دومره د لګان دي، او وای ز موږ د حق د پاره غږ هم پورته نه کړو، وای ز دلته خلک بس خبرو له نران دي، وای ز دوی ته ښځه د پیزار په برابر ده، وای ز خدا خلک پالنګونو ته هم خیجي، وای ز دوی د ښځې د وجود نه انکاري دي، وای ز خو د شپې ولکټونو ته هم خیجي،